يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا يقول الدهر حيرانا. مجنون پلیلا عاشقو منډې بیوالې کله یو خوا کله بل خوا کله بل خوا او دا مجنون قیس یې نومو قیس مجنون لیونی ته وایي د دې ډېرو منډو ترلو د وجې نه خلکو په لیونی مشهور کړو چې لیونی خښته او ډېر ښکلی و او لیلا تکه توره وه توره نو خلکو به وی چې دا لیل شپې ته وایي تکه توره وه نو مجنون ته چا وی چې ته څومره خشته ا څومره توره وه د خدای شان دی او پسې لیونی و د ده بدي شو د دې بدي شو د دې نو خوښه مړه دی نو لیلا ته خلکو وی د خدای نیکبختې ته خو وګوره دا لک څومره خشته ښکلی در پسې لیونی په نورونو ګرځي په منډو سر دې وي نه مې دی خوښ نه مې لګي اما جنون ته خلک وې ګوره توره چوړی ده سب پکې ځان دی لیونی کړی دی وی تاسو د زما په سترګو نه دي کتلی تاسو زما په سترګو نه دي کتلی تاسو په خپلو سترګو ګورئ نو چې دا ډېر پلار خو په بچي خفه کېږي نو پلار ته اراده بچی بیت الله ته ځو یو دوا له دې بوزما او اخیری ځای خو د دوا مغه دی چې د خدای نه وغواړو چې د دې غم خلاص شي پلار په مخه که هغه زمانه کې خورش کمو بیت الله ته بوته او د بیت الله په غلاف کې ولا سر وردن نک او پلار وته وی بچی جاړي وته پلار بچی د یو دوا کوم امین په وایا وایا بابا وی وایا بچی اللهم ارحنی من لیلا وحبها یا الله ما د لیلا او د غی د مینې نه دمکا الله ما د لیلا او د غی د مینې نه بچی دا د وکه کده د غم خلاص شو دا پنورونو ګرځې دا په بارانونو کې منډې وې ډوډۍ چې دې نشتا غرق شوې الله وایا بچی غلې دې الله بچی وایا کن اللهم ارحني من ليلى وحبها الله دا ليلى ودا غد من نم اخلاص كي ما دمك وشاو بچي دي سوي لا سي اوچتك اللهم من علي يا من علي بليلى وحبها خدايا يا احسان خرا سروكا ها يا احسانوكا ادا كي دا دي ليلى سره خو مين نور زياتك د دې لیلا او د همینا نور زیاته کا پروردگار احسان وکا او پلار ال تپی په سکون او پلتو شروع کړه تا مردارا هلاک شي ما را وست چې دی غمه بخلاصې نو ته خو نور غواړې ته خو نور غواړې نو یو شعر یې وته وې یو شعر یې وې اللهم لا تسلبني حبها ابدا يا رب لا تسلبني حبها أبدا يرحم الله عبدا قال آمينا يا الله دليلا دامينا خمانا چهت لرنكي اس بلا سلر اس تيري دي سكي يا رب لا تسلبني حبها أبدا الله دا دي ليلا دامينا مانا لرنكي دارنا خوانكي يرحم الله عبدا قال آمينا خدای زما په دې دوا چې کوم بنده امین وي په هغه رحم وکي مطلب دا چې بابا امین پی وا چې خدای باندې رحم وکي امین پی وا چې خدای باندې روزه تللی نو واقعي چې مینا لکه راشي بیا داسې مینه بیا نه پنوري نه پنوري نه په بادي نه په باراني نو مجنون هلته کېناسته نو لیلا ته چا وي هغه پاګل خو راغلی دی هغه ځنګل کې درته ناست دی وی دی څه خوري سم څه خوري پلار کور خو یې دلته نشته او نه یې پټې شته او نه یې څه زمیندار شته نو یو وینځلی یو جام پی ورکړی دا دی نیکبخت له یو څه چې دا خو اوس کې جام پی صاحب به مجنون له ورسېده چې پی ورسېدل مجنون ته هغه وینځوي دا پی اوس کړه هغه غریب پاپا یې اوس کوم ځای او په پلی شک کې پروت و دا پیوس کوي کم ځای دا کم ځای نه راوړ وي دا لیلا را کړي پیوس کړل تاریخ کې خدا قرار دي چې خوشحاله شو پیوس کړ هسې زه په دې زړه کې وایم په دې زړه کې
چې وته وی چې دا لیلا را کړی دی چې دی غریب بسونه په غرو ته چور لکونه والی ہے ایسی بزد تا نخری بے کری او دی پوری لیلہ لاس جنگی دلی دی ناغی پلاس دا چیلے نیوتی دی او غیرہ لپیو کیا چولی نظر چیس پی اخ کلی دیوالی کلی جی پی بے تیرے دل سنگا پی اس گل سال لیلہ بل جام ورکا او یو بل چیتا سو خبر چو چی لیلہ خو پی ورکی اگر آغی دا دی غریب نمخی تا ورا خغونی وو ورا خپری وال او چې دې په اورل دی وینځ سار لا دا بل ورته وای دا چې کوم مجازي عاشق دی وسکه وې دا لیلا مجنون دی عاشق دی دا په وې زه مجنون يم زه عاشق یم زه لیوانی مډور جوړې نشتا بس هغه ویلې راخره دلې په ورګل اخوار پاتې شو او لیلا په ور کوي او وینځ وړي دی بل ور کوي دی مجازي لا هغه حقيقي پاتې دی یې سوره دې تیرې شوې نو لیلا وی چې را دا ورګه ګورو دا مجنون خو نه دی خبر چې په چاله تللی دی او ګورو چې دا واقعي دی عاشق دی په ما باندې او که داسې ګپ شپ لګی نو وینځې ته وي داسې وکړه نن دا جام یوسه او دې مجنون ته ووایه چې لیلا وینه غواړي پته به وسولی نو چې دله ورغې چې چا پیس کلي وه مجازي ورته وایي چې جام یې یوړو او ته وایي پی دې راونړل وایي نن پی نشته لیلا وینه غواړي وایي پی راوړه اوږې ما اوږې ما پی راوړه وینن پینشتا لیلا وینا غواری وی پیراولا او گیما وینن وینا غواری وینا او تستوی وی وینا والا غلیوانی شاعتا نزدی زپایو والی ما که پیدا سرائی خوراکا کنی وینا غنا غواری نو اغلا چی ورغی وی لیل اغی غریب خوی ورس پیس کری و باقی خودی بل والی دی ظالم ورغی ورد بشیر جان نزدو بچر جان ورخ نیول چی خود والے دی نا غبل چی دی اغلا ورخی غاستی لا چی سنگا ورخی و تیوی لیلا لیلا پیغ وی وینا غوالی آیا ورد غریب سکریو والا ویراکا نا پا یو اندام که ستن مندی و وینا تیر رو باسی که دا لاس پیخ وخی که دا مخ پیخ وخی که دا خپی پیخ وخی که دا خیٹ پیخ وخی جامی والا دک نو دا چی منگوایو دا وینا مجنون دا پایو نا اپا کہ میں مجھے پیو مجنون ہوں